أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا هم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. مقصد سورة البقرة بيان صدور مسائلو دي یعنی په دې صورت کې سلور اهم مسلې بیانې چې هغه مقصد د صورت دی. یو د اثبات توحید دا ثابتوي چې الله یو دی لکه څنګه چې ذات کې یو منی د احسان په صفاتو کې هم یو دی. کم صفات چې د الله یو د بل چا نه. دویم مسله اثبات د رسالت دا ثابتوي چې الله همیشه پیغمبران را لېږلي اخري پیغمبر
واتن ابس مړو ابس دې مړو مړو خودي خو ابس بے فائدی دې مړو بل احیاء عند ربهم دلتنا بلکې ژوندی دي الله څخه دلتنا که دلته ژوندی وي نو بیا خو مال نشي تقسیمېدی که په دنیا کې ژوندی وي نو بیا خو ښځې بل چا سره نکاح نه شو کولی که په دنیا کې ژوندی وي نو بیا خښېدی نه شو نه په جنازه کېدی شوه جنازه او ورته پې شوي دي خو عند ربهم ژوندی دي یرزقو رزق ورته ورکول کېږي که دنیا کو دی ژوندی د دنیا رزق به هم خوري نو بیا خو بولم کوي نو شهید خو په قبر کې تا خښ کړی دی نو بیا خو په قبر کې والا ټاټا هم جوړ کړه استغفرالله خبره ما پوهېږي نه بېدتي وایي ژوندی دي موږ وایو ژوند څو قسمه دی ژوند درې قسمه دی خانه یو ژوند د دنیا دی چې د مور د خېټې نه شروع شي ماشوم چې د مور په خېټه کې څلور میاشتو شي څلوېښت ورځې نطفه وي څلوېښت ورځې وینه وي بیا څلوېښت ورځې بعد د ده جوسه جوړه شي په ګروح واچوي الله جوسه والا جوړه کړي لاسه او ګوتې خپې او دا وغیره نو هغه کدا نه دی ژوندی شي دا پنځه میاشتې سره پاس د پنځه میاشتې د مور په خېټه کې ژوندی د هغې جدا او کم دی هلته د خوراک څه شی دی هغه وینه هغه د هېد هغه چې مور نه بیا په میاشت په میاشت نه هغه بنده شي هغه بیا ده په دې بدن باندې لګي هغه نو هلته خو وینه دلته جایز ده بیا چې را ووځي دنیا ته بیا ورته جایز ده نه ښه چې بیا دنیا ته را ووته عمده که دنیایي ژوند کړي بې سټیج د مور په خېټه کې دا پنځه سوه پنځ میاشتې بیا چې دنیا ته راشي نو دوه کاله بیا یا دوه نیم کال دلته پای زمانداب یو جدا سټیج دی نو بلې د مور پای دله جایز دي نو چې دوه یا دوه نیم کاله تیر شي نو د مور پای بیا دله جایز دي ژوندی خو دی خو حکم بدل شو عمده که دنیاوي ژوندی خو حکم بدل شو پای پې بند شو بیا تر پنځلسو کالو پورې یو بل سټیج دی د انسانه چې بالغ شنی دا هم ژوندی دی خو دی که جدا حکمونه دي که دی څه ګناه وکړي هغه ګناه ده پسې نه لیکلی کېږي که نیکي وکړي موز وکړي روژه ونیسي د قرآن تلاوت وکړي نو دا یې مور او پلار ته دي ځکه د ده دفتر نه جوړ شوی د ده رجسټریشن لاندې جوړ شوی د ده فایل نه کولاو شوی دا هم یو ژوند دی نیکي ورپسې لیکلی کېږي مور او پلار پسې او بدي نشي لیکل دا هم ژوند دی څو سټیج شو درې د دنیاوي ژوند بیا د ځوانۍ نه چې ځوان شي بیا د رجسټریشن جوړ شي د فایل کولاو شي دی چې نیکي کوي هم لیکلی کېږي او چې بدي کوي هم لیکلی کېږي دغه بیا تر مرګه پورې دا څلورم سټیج دی نو په دې کې د خوب هم یو سټیج دی په دې دغه ژوند کې چې اودی نو که په اودو باندې کنځل چاته وکړه که په د کفر کلمې وویله حتی که په اودو باندې ښځه ته طلاق هم ورکړه طلاق هم نه واقع کېږي که په اودو یې قسم وکړه غم نه کېږي نو دغه هم ژوند دی دا پنځه سټیج خو دې دنیاوي ژوند شو نو په دې کې ټول یو شان دي حکمونه دي بل چې کوم کا بردخي ژوند دی
تغدی تا خوش پیش خوش خوش بخبری ورکړه چې جعفر تیار دی. تیار الوتون کې توي جست او جست تیار وې لیکي خپل موږ چې موټر دې سیاره وای اگر چې واوا کې کم جنر دې ته تیار وای الوتون کې جعفر تیار دک جعفر رضی الله عنه تیار هغه ته لکه بلا شو او جنت کې نبی ته هم الوتی جنت کو ته دوبر مواظر ملاوشی دی جنت کې دی الله اکبر. نو هغه دغه چې کله خدای در پوره شو نو خبر چا تر نه کړي کیا کړي حضرت ابوبکر صدیق. نو دا جعفر حضرت جعفر نه یو دی او کله چې ابوبکر صدیق ور واده کړ دا غنه یو دی چې دا غنه محمد او بیا چې کله هغه وفات شو حضرت ابوبکر صدیق نو چې عدت پوره شو نو ارے ابوبکر صدیق والے ولی نہ رہے ولی جوان دے نہ رہے نو بیا اک خری سرا ارے علی رضی اللہ عنہ وعدہ کر دے ادا غنم یو زی شو بیا ددی بی بی رسو کوئی شی شو ادا جوان دی وای په کم جوان پانے وا جوان سو قسم دے و یم بیا جوان دی وای په کم جوان خان په دنیاوی جوان دو دنیا جوان خوای ختم شه دغه خو دفن شه جوان دے سره پدما کو دفن کول شي د مکه مشرکان و جوانده جنکای دفن کولی دا اغیی قرآن سور مزامت بیان که ویدر ما او دا سوئلت کاری جوانده خخشی نتا پوتو کرش بی ای زن بین قتلت چه با کم یو گناه بان و جلی شوی یا تارا من ناسی او پرد گرد خلکون من سوی ما بشر بی دا بدای دا آنگان چه زیر و ترکشی پا اغیی بان صورتی نحل که آیتو ندی لگو گوری تاسو داغی سور اللہ مضامت بیان کرده چه جوانده رو را بیخا خوالی
اګډان ولا لال کړو وی ولیاد خو می پرمخه کړ تختې مړه ته دا اګډان په خلکو باندې خوروله او زه شرمیدم تا نه ما ایته ما پیجن دکه چې ما ستا خلاف غرض کو کده خبر چې ته ما نه پیجنې نو ته وتا راغلې وې ما چې خبره سه وی مونږ دا خبره کوله وی دې را مولا سه ورانه چې کاش هغه زه چې ما په یو خبر غل کړې ما ته په آرام کې نه ته څه شي هغه لوی مولا نو فلان کې مولا ډګلې مولا متی مولا لوی خلکو هغه دا مخ کړ دې چې کوته شي ته ولا ما بوده ما چې راځه وی جی پولاړو ای چپل کراو کدو ما کور ته نه نوش تپلورا وی بس وی ما راو خدا ځا چې بوز ولا وی راو سه مې ته دې ته پوس کړي شي په دې خمو دې سه وای کنه واسه ته پوس کړي شي خو ما ته وی چې دا شهیدان چې دې ته سوې نه ما ته شهیدان او توا مانو ونه چې په قبرونو کې کوم خخشي دي شهیدان دا ما چې قبرونو کې خخشي نه دا چې کوم دغه دا چې ما ته څه وایې ته وی قران خو چې ژوند دي ما
د مثالی اجسام ملاوشی. او دا خبره اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ کردا اشرف الجواب کے سو ضائع کردا چا پا اشرف الجواب کی چا اعتراض چا پی سوال کردے دے چیارا سزا پدی قبر کر گوئی نا وی دی قبر دا وی قبر چے دے دا بردخ وی آغا ضائع تو جکم دا روخ پروت دے نو آغا دائے کی والا جسم ورکو لکی غدا کی نہیں ہوا غدا کی سوالوں کی کہ جوابوں غدا ورکی اشر بلتا امین دی بداتیان دی چکم دان تا دیو بندیان وی من خوطا نو لکہ دیو بند خودم دا یو سی مسلک دے خو بارحال دیو بند دے یعنی دی منگ اغیس دکا اخپل کار وی دیو بند نی ایمان دے نی مذہب دے نی شیر یو مدرسہ دا آئے کہ علماء سبق ویلے دنگ مشرانو نو پدی نسبت بانے منگ زار دیو بندیان ہوئے لکا منگ زار تا پنچپیریان ہوئے نو پنچپیر سا مذہب خونے نس دین دے خو پنچپیر منگ سبق ہوئے نو پدی نسبت بیالا کہ منگ ملور تا گلباریان ہوئے لکی ویدہ گلباریان دی نو پدی نسبت چی گلبار کے دی سبق ہوئے رہے نو دارنگ دیو بندم دے نو بعد خلق دیو بند دگا جوڑ کا مسئلہ کے جوڑ کرتے دیو بند مسئلہ دے مسئلہ زمان چی کم دے اگر منگ حنفی مسئلہ والی اگر حنفی مسئلہ دا امام ابو ریپر رحمت اللہ مسلک دار ہے چاہیے مڑی نہ ہوئی پدین بانے اغستل ورکو دانا جائے دا امام ابو ریپر مسلک دے نو دان تو حنفیان پدین بان بیسی مار پا امامتا بانی مخلی دارنگی پا تلا پا دغبانی مخلی پا تعلیم بانی مخلی امام ابو ریپر رحمت اللہ علیہ وی کلو تا یعنی کل طاعتین یختص بها المسلم فالاستجار علیہ حرام ہر اگر طاعت یعنی چی اللہ پہ حکم کری داو کئی اور سواب کاری اللہ پہ جو رکھ کری نفاقی معنی غستل ورکول دا دوار حرام دی نو بیا دا حنفیان بیا دی خفیان دی دا یعنی نون تی بیا دی سی بیا خفی خفیان دی حنفین دی بیا خف
فدي آيات كي تسريدة ولا تقول لما يقتل في سبيل الله أموات وزمنا سورة بقرة ومفدي سورة كآت نمرة تايس كي تاسلوستو كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يحييكم ثم يميتكم ثم إليه ترجعون قالت أمون قولي شو دوام مر كيف دوام جوان نويل يو جوان دا دنيا يو جوان دا آخرت دا برداخا غي فكيات نكا منغل تفسير كرو دا برداخا غي أعلان قرآن دا برداخي جوان تا جوان ويلي دي خودي تا جوان والي ونوي دكا چه دا كامل جوان دا برداخا پيو حيثيات جوان دا پيو حيثيات مر دا قالت كي دا بدن بيانه كو چه بدن مر شه دا روخ تيو تره اپا قدا بانه منغا د شاب دلعزیز رحمت الله علیه تفسیر عزیزی قولم دکر کرو او د شاہ انور شاہ کشمیر رحمت الله علیه چه صدر مدرس د دیو بند ده داغو قول مشکلات قرآن ده نهم سپید دقا یاد اللہ ده غلی کی وی تحقیق آن است که معنی ہے تعلق روح با بدن است وی تحقیقی خبر دارا چه معنی ده حیات دارا چه روح با بدن کی دن نوی بیاوی در قبر اصلا تعلق روح با بدن نیست اپا قبر کی پا حقیقت کی دا بدن سر دا روح دا تعلق نیست دا که روح جدا پروت ده یا پی لین که دا مسلمان روح یا پی تجین که دا کافر روح نو در قبر اصلا تعلق روح با بدن نیست ها یا رابطه اللہ قائمه کرده که پا لین که دا اما اگر سجین کی دوم سجین کی چروح تا صدا ورکو لکی گی اندی بدن تا داغی دغرانسی یعنی تیس و ترانسی اگر پا ایلین کی و تا سمازی ورکو لکی گی اندی بدن تا داغی اگر احساس کدری کی گی بس اداغی مثال بیا علماء پیش کئی لکہ سڑے خوب بینی نو چودی نو پا دی خوب کی کلی اللہ زنگل تا بودی نو مار ور پدشی یا مرے ور پدشی یا ڈاکوان ور پدشی دیتی تختی پا یخ جمعی که دی پروتی اچی راویخ شی اڑی درزیگی او دی خوالونا شرابور بی دی خود انگل تا تلیب نی راڑی ور درزیگی او دارنگ او دی او پا خوب کی اللہ بودی دی یا تیتا دغت بودی خوگولا کم دا برپی مرپی ملوی دغت بودی پا لو دیلا اچار تا پا داغه که پا کسه خانه که پا دو خوری چه را پا دو خلی خواگهی تو دتا دا دا پا لودی اگه خوان دو خوره لینا داغه روح پا داره بانده دو خلی تراغه او دا دتا چه کم اگه تکلیف راغه دو روح پا داره بانده دیخو دا قد نو تیم نده مارو پس شو پا دا دو روح پس شو نو پا دی دنیا که سزا ورکی ورکی بدن تا روح تینا بلواسطه متعلم کی گی بدن صدا اور کولکی کی بدن تا اور روح تینا پواستا دا بدن تا روح تا تکلیف رسی او کالا چی بیا بردخ کی دیشی نو صدا اور کولکی کی روح تا او دا بدن تینا پواستا دا روح سر تکلیف
تو دیرا کی دادا کئی چی کفر کدی که مر شو کنا اتباع سنت کو بالکل تر مرگ پور کو چی مردی کی لا بخشی نو دا ترغیب ور کئی تشجیع ور کئی چی پا سنت تو سنت پا اجرا کی کچا مر کڑی مر شا چی جوان دے شی فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے. فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے, جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا. چسو دا اللہ پا دین کی پناشو نہیں کنا تو تالا بقا نشتا, بقا آگا قوم تا ملاوی گی چھے اللہ پا دین زان قربانے صحابہ کرام و زان قربانو ایلا بقا دا جو اندی دی. او جسے مرنا نہیں آتا سوک چھے اللہ پا دین زان نشی قربانو لے اسے جینا نہیں داگا جو آگا بس جو اندی جوان خو دا آغا چالے چا دان قربانو لشی نچدو پا دین پیسی گٹی آغا بس اللہ دی دین خدمتو کی آغا ایسو پا دی وزان قربانے بچی با قربانے خانا ولا تقولو نو نو دی دا کی جوان دے وی دی دی او پا صورت آل عمران کی عذاب بیار او باسی لگا آد برک سونت تیسا آل دا کی اصل کی مشرکانو منافقان یو اعتراض کرو آد برک سوٹا سٹکی الذين قالوا لاخوانهم اكثانا جويب مبارد قرونو کے وقالوا دينا سد جهاد نووي لو تعونا قتر دم گے من لے مگو تے بد جی اللہ قدم گے نہ من قدم گے من لے دے تے ما قتل نہ بمڑ شوی یو جواب کہ التا چ قل فدرونا قد تسكم الموت نو دفع کی دخ قل دانو نہ مر زٹی دا تو جی اللہ نہ دے تو بدن بچ کے کرنا دا دا ټول خلک په جهاد کې مړ کېدل روزانه چې موږ کورونا کې مړ شو څوک پسې کې مړ شو فدرو قلوا فدرو ان انتظروا الموت نو دا په کې د خپل ځان نه مار کې چیرې تا درې شي نو دویم جواب دا کوي ولا تخبن الذين قتلوا اما ګمان کو په کتان چې وجه په لار د الله کې اما تن عباس مړ څلچې منافقانو خیال چې عباس مړ شو نو ما قتلوا.
دغه شان یو دغه اوتوي د دنیا ته دلته اوس چې دی خدای تر سوړی کنه که بدن درکړي الله درکړي که ژوند درکړي الله درکړي خو الله واغس کنه دا الله شو نو ته بولې خپه ان الله ان الی راجعون دی دا باندې قرطبي ذکر کړی دی وایي کله چې د یو سړي زیه مړ شي نو خدای پاک فرضو ته وایي چې اقبستم تاسو زما د بنده د زړه میوه قبض کړه پرښتې ورته وایي نو الله ورته وایي چې زما بنده څه وي نو ستا بنده وایي چې انا لله و انا الی راجعون نو الله ورته وایي وایي بس پرښتو ګواه اوسئ چې ما دغه سړي ده په جنت کې یو کور اضافي جوړ کړه او د هغې نوم بیت الحمد بتو هم استرجع استرجع کلمه دل ان الله ان الی راجعون توي چې هغه سری هغه استرجع هغه وی چې ان الله ان الی راجعون الله وتعالى بس یو کور له جوړ کی ځافي په جنت کې هغه نوم کې دی بیت الحمد یو دلی ام سلمہ رضی اللہ عنہ هغه وی زما چې خوان مرشد نبی اسلام زما کرتا زیات لراغه نعمته وی نعمته وی چې ګوره خپه کیګما او چا چې صبر وکړه او چا چې ان الله ان الی راجعون نو چې څوک په ځی دغه نو الله الله خور کوي نه ماړه کوي چې د ابو سلمہ نه وسو خو وی زما ذهن کې مدراته خو ما چې دغه نه خو ما ته خو دغه څوک خنخ کاری دا وی چې زما عدد پوره شو نبی اسلام بیا ما کراغه نه ماته وی چې یا ام سلمہ زه غواړم چې تا سره نکاح وکړم نو ما ورته وایي چې جیزه خو به ډېره خوشحاله شم خو ما کې دوه عیبه دي یو عیب مې دا دی چې زه ډېره تیزه یم دماغونه او دویمه دا دی چې زما بچي دي نو دا به د دې به څه کېږي نو ما ورته وایي چې خیر دی دا دغه به دم ټیک شي ذهن دا تیزواله به دم انشاءالله خدای کنټرول کړي وایي ځکه چې اوس خو ته زما پیغمبر صاحب خو موږ خبر نشو کولی یری ګذرنه لیکن که زه ستا ښځه شم بیا د ښځه خان خو منځ کې هرکسه خبر راځي نو دا نه چې ده بې ادبي رانه وشي نو جهنمي دي صحابه سوره پاک خلکو سوره پاک خلکو د وخت نه حالانکه نبی اسلام او رشته به هغې څوک څنګه ټکراو کړي الله اکبر هغه ومو لوینه کېده پې خو چونکې هغې ته دا خیال و چې ګناه رانه ونه شي اوس خو تاسو زمونږ پیغمبر یې نه اوس ه موږ ستا مخکې تا ته کتی هم نه شو خو که زه ستا ښځه یم بیا د ښځې د خاوند منځ کې خو ازادي راشي نو کیدای شي ما نه بې ادبي وشي نو زه یارېږم دې شي نو ما ته نبی اسلام وایي چې نه خیر دی دا به الله ټیک کړي او باقي بچي دي ستا چې څنګه ستا بچي زموږ بچي دي کنه دې کیسه دي ما چې بیا خو ما ته ډېره نو ما خو چې هو هغه خبر دا وه چې د نبی اسلام ابو سلمہ د نبی اسلام مخکې څه و هغه یو صحابي و او نبی اسلام خو د امت پیغمبر دی او د پیغمبرانو سردار دی نو ان لله دارنګ یو انس مور ده ام سلیم هغه وایي زما بچی مړ شه ابو سلیم تله و دا د انس ناسکر وخه د انس پلار مړ و دا بیا تر سره نکاح کړو بل چا سره د هغه نه یو بچی شو هغه ډېر ښکلی و هغه به مرغۍ ساتلې د نبی اسلام به دا بچی ډېر خوښ دا واړه ماشومان هغه چې به لوبې کور مرغۍ به ورسره خوه نو هغه به نبی اسلام به سره ټوکې موکې به ورسره وکړې ماشوم سره یو ورځ هغه مرغۍ مړه شوه نو هغه ژړل خفه و نبی اسلام پرې راغې یا ابا عمر ما فعل النعیر و ابو نعیره ابو عمره مرغۍ داسې شوه هغه مرغۍ داسې شوه ټوکې ورسره کولې که نه اکه هلک مړ شه نو خو نبی اسلام ته هم ډېر خوږ و اپلار دم نیر خوب مور دم خوب خکر ماشوم خدای چا ماشومان نو فات که خود چه اللہ انسا منظور خوب باسم کی کنه اللہ دی نکه چا ماشومان دی اللہ نه لوی بسو گدا خود قانون ده نه لوی امری و ماشومان امری نو اللہ دی صبر رو که بیان خلق کلان دیر گران کار ده نو چا اگه مر شد اگه سی چلو که چه دیر آگه نو دیر بیمارو چا اگه تا غریب غریب ای غریب و مزدوره ده بطا چې ماخام راغې ستړی تومانه ورته وایي څنګه دی ابو عمر هغه ورته وایي هدا الله
مطلب زبانی کلام کچانی الله تخیر خیر کړی اگر کوي چې بس خشه وینو هغه په خډوړه مو خړه او دې سره ملافي مو کو او جسمه علي سار کېدن دی او ته پاته خبره ته کوم وی پاته ځان برابر کو دا مر عرب با او داس مو داسو کا داتې خدشته بچیا پر او پات پرو دې خاو نه خپه کوي دات خدو بجنه ته نه دي نو پاته وی ځان برابر کا او داسو کا او هغه مړ شو دی وی تا ما تولی ما تا تا داس خبرو کا چی ماوی چی تو خستر سومانه یا با خپه شی بل تا با روڑای ما نخوری نو بس ما پا خبر با انتور کا پا ما خواتی بوج و غمو نو ما تا اولی خپه کو ما اگو یه خواه اچی سار راق نبی اسلام تیوی چی دقشن چلو شدی ها دلال بیکر که در طول واقعات بیر واقع کیلی خو ما نسیر دوسا پا خامی کتی دوس خود شردگورم ندی رد سر آنو نبی اسلام تیوی لی چی بیگا خدا شن چل شوی ابیا موږ ما هغه خدای تعریف او کدا څه خدای چې ما تر بیا لکه ملاب هم کړې نبی اسلام یا الله دا دې چې بیگا کوم ملاب کړ دین او داتې بچی ورکه چې هغه داتې بچی ورکه چې هغه ټول حافظان د قران یا پیران هغه کې عالم ته به خدای صدې فی جاننا او صدې خو فی جان دی افی چی نه هغه جا راند نو یو ملګرو ته دی وبخي بلانکه کاکا څه کاکا دی وته وکیلو زور کاکا جی یو ځل زیه وغیرہ هغه زیه په انګلینډ کې دی راله دواړه رار ما ته وایي چې موږ مقدمه ته به راله کې ما څه مقدمه ده نه دوی ما ته وایي چې جی دا زما پلار ستا شاګرد دی خو یې داسې ګډې وړې خبرې کې ما ایستو وایي هغه زی هلته کې بیرسټر لا کولا د ده اپې دې ما دلته نه ده چې لاړم ما وی یو دو کال بعد هلته دیرش کسان افیزان کړو ما ده ته ټیلیفون وکړه چې جی ما خو دیرش کسان افیزان کړو وی ده ما ته چې افیزان دی که کافیجان دی کړو نه ما واده چې افیزان مې کړه نه تا خو افیجان کړو وی څه مطلب وی ما ته ړانده وی ده راته چې ړانده دی کړو وی ما څنګه مې ړانده کړو وی ده راته وی چې ده ته د سورت بقره د سورت فاتحه خلاصه خو وه ما نه وکړم چې ما نه راځي نو تا لندر ستا شاګرد تا خو لړانده کړو دا الله بنده سور فاتحه به درته په معنا خیر وه نو دا هغه ټول قرآن ول دا یو سورت ټیکو ځکه قرآن خلاصه وه ما ورته په جنګو کښې پټې لیکونه وایي دوی چې داسې راشه نو دلته فیصله کوو یو څه راغلی یم نو بل څوک خو نشته ته راله فیصله وکړه نو ما واده یم اخر یې پس بد کار نه خو چې دا دې ورسره لغونې معنا ورسره خیر یې خبره د ده خبره ما ټیک ده ستا خبره هم تا حفظ کړی ده ورته خیر تاله به الله جر درکړي خو کاش چې ته په معنا پوهېدی تا ورسره لږ معنی هم کړې څومره به ښه وي د ټول قرآن خدای باندې یو سپاره چې په معنا خیر دا د هغه له د اتیاو زرو ختمون نه ډېر اتیا زره ختمون نه افیجان نه ده والا ښه ده خو ماده الله تعالی جر درکړي نو څه خبره م کوله صحابي چې نبی اسلام ولې سوال وکړ نو راوی وایي د حدیث وایي ما په خپله ولیدل چې د هغه هلک د هغه ملاب دی چې کوم هلک پیدا شه
دا الله کتاب بیان کوي خپت نو توره باندې وتابعو اپاکی بیان کوي دا الله رد شرک کوي بکرا تو سیلا سبا ویگا رد شرک کوي تو چر رد شرک دیو کنو ولدی دا الله ذات صلی علیکم رحمت علی کی پتا باندې صلا سلام الله اکبر دا پچالی گی چسو په دنیا کې رد شرک بیان د توحید کوي دا پچالی گی چسو په دنیا کې رد بدعت کوي بیان د سنت کوي سورۃ البقره والا وملائکۃ وملائکۃ لیخرجکم من الظلمات الى النور کان بالمنور رحیما واش دا گراند کار دے حدیث کرا دی من تمسک بسنتنا بسنتی عند فساد امت فله اجر 100 شهید پر موږ ورو چاچ په سنت منګولو لا ګوله په هغه دمانه کې چې سنت خلکو ته ترکړی بدعت شورشی دې په کلک شو مقابله وکړي نو دلته د سلو شهیدانو ثواب دې دلته وای اولئک علیهم صلوات من ربهم
رہنے والوں کو الذین ثابت قدم رہنے والے مشکلات میں وہ لوگ ہیں. اذا ثابتوں جب پہنچ جائے ان کو ایک مصیبت دین میں تو کہتے ہیں انا للہ, بے شک ہم خاص اللہ کے ہیں, ہمارا تو کچھ بھی نہیں اپنا, نہ ہمارا جسم اپنا, نہ ہمارا روح اپنا, نہ ہمارے بچے اپنے, یہ تو اللہ نے دیے ہیں, اور اللہ نے لے لیے تو اس میں کیا ہے. وَإِنَّا إِلَيْ رَاجِعُونَ, اور ہم اللہ کی طرف لوٹ کے جائیں گے, جب جانا ہے تو کچھ آگے کچھ پیچھے, اس میں کیا ہے. تو اس سے دل کو ایک زبردست سکون مل جاتا ہے. اولئک, یہ لوگ جو مصیبت میں اِنَّا لِلَّهِ کہتے ہیں, یہ لوگ علیہم صلواتم, ان پر ہیں آفرین, ان کی رب کی طرف ان پر ہیں شاباتیاں, ان کی رب کے ان پر ہیں صلوات ربہم, ہدیت تبرک ہے, ابن کثیر وغیرہ لکھتے ہیں, ان کی رب کی طرف سے, اور رحمت و مہربانی ہے. اولئک, یہ لوگ ہم المہتدون, یہی ہیں راہ پانے والی, ہدایت یافتہ لوگ.